اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله. هر کله چې راشي تا ته منافقان، دا سورۃ منافقین دی او د مخکې سورۃ جمعه کې پدې کوم د منافقین او د يهودو ذکر شو، پدې سورۃ کې د خاص منافقینو ذکر دی او دا هغه د اسلام په خلاف کې کوم حربي دي دا غیم ذکر الله تعالی کوي. اذا جاءك المنافقون کله چې راشي تا ته منافقان قالوا وای نشهد انك لرسول الله، مونږ گواهی کوو چې ته رسول د الله، والله يعلم الله تعالی علم دی انك لرسول چې ته د الله رسول، والله يشهد الله گواهی کوي ان المنافقین لکاذبون چې منافقان دروغجن دي. منافقان کتا ته رسول الله وای په دې خبره کې دي سدي، په دې دعوه کې دي دروغجن دي، په دې دعوه کې او په دې شهادت کې دي سدي دروغجن دي. اتخذوا ايمانهم دوی نسلی دي قسمون خپل جنتن دال فصدوا عن سبيل الله خلق من کوي د لار د الله، انهم ساء ما كانوا يعملون دا ډېر بدترین عمل والدي. ذالک بانهم امنوا دا په سبب د دې سره چې دې منافقانو ایمان راوړی دي، ثم کفروا بیا کفر کو، ظاهر کې ایمان راوړلو باطن کې کافرو، فطبع مهر علیه علی قلوبهم فظلون تدی باندې فهم لا يفقهون. واذا رايتهم تعجبك اجسامهم کله چې ته وینې دی لره خوشحالي تعالی را جسمونه د دی زما حبیب، کله چې دا منافقان ته وینې کنه دی لکه د بریلیانو په شان دا چې خپل شکلونه جوړ کړي، شنه صادره شنه کمیسونه چې ته په ډیر زیات مین شي پوه شي. وَإِن يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ کچری دی خبرې کوي، خبرې دوره مزیداری کوي چې تا به حیرانې چې خدایا دا خبرې دی چرته زده کړې دي. تسمع لقولهم تغوق دی خبرو د دیتا نه د دی حچینو صورتم دی او حچینو صوتم دی پوه شي به کنه. کأنهم خشب مسنده تبوای چې دا لرګي چې کوم نه تکیا شوی دي، تبوای چې دا غت لرګي دي چې د دیوالونو ته تکیا کړي، لرګي چې دیوال ته تکیا کې خو دا نسمره مضبوط او ته ولاړی دیم ستا په आवाज کې ډېر مضبوط او ډېر په آرام په ادب باندې ولاړ خیال کرا لکه او تا ته ظاهر کې دا ښکارا کی چې مونږه کلک مؤمنان، حالان کې لکه څنګه چې دغه نه خالی دي، دا لرګي چې کم دی د روح نه خالی دي، دا رنګي دیم د سنه د ایمان نه سدي دقه سي خالی دي، تش ډوګري دي پوه شي به تب وای چې دا لرګي دي تکیا شوی، یحسبون دوی ګمان کوي کل صیحتن پار आवाज باندې چې چرته आवाज کیږي کنه ندری سره یې پیدا شو ګره چې زمون په خلاف کې چغه واله شو کو دی هر یو आवाज په ځان باندې څګنی په ځان باندې خطر غني پوه شي به کنه. هم العدو دا دشمنان د اسلام دي، فاحذرهم د دین یرا کوا دی د ځان سره دی په اعتماد کې مساتا. قاتلهم الله الله دې هلاک کی څوک دا منافقان الله په خپل چې کم دین د دې تسګي دې ته خیره کوي پوه شي به کنه. خدای دې هلاک ان نایو فكون کم طرف ته دوی ګرځولې کیږي. واذا قيل لهم کله چې ویلې شي دې تعالوا راشي یستغفر لكم چې بخشش غواړي تاسو ته پاره رسول الله رسول د الله تعالی دې ته ویلې شي چراشي چې د الله حبيب ته بخانه وکي استغفار دلو غواړي ځکه تاسو د اسلام خلاف خبرې کړې دي. لو ورؤسم دوی وګرځي سرونه خپل د سر لدا چې ترنګ غونډه کې ورکی مونږه استغفار ته ضرورت ده. ورایتهم تبئن دیلرا یسدون چې اعراض کوي د اسلام نه، وهم مستكبرون حالان کې دي تکبر کوونکي دي. څه تکبر دا څوک دا خیال کراله کنه دا څوک عبد الله ابن ابي یا لکه حارث ابن زرار خیال کراله دوبا حارث ابن زرار
رضی الله تعالی عنہ دی خو په اول کې کافر بیا وروسته مسلمان شو هغه واقعات تاسو ته مخکې تیره شوې ده چې د غزوه مریسی په غزوه مریسی کې په کوی باندې سره ده په کوی باندې د خادمانو د حضرت عمر او د خادمانو د عبد الله ابن ابي جګړه رااله خیال کراله پاغي کې د نبی عليه السلام په شان کې عبد الله ابن ابي د ګستاخی خبره وکړلې سم من قلبک یا کل کا چې دا خلقو چې دی لمونږ زاوینه ورکړل او کورونه ورکړل اوس چې کوم دینه مونږه سيو مونږه په مخه کړی نو الله فرمایي سواء علیهم برابر ده پدی باندې استغفار تا کته استغفار غواړي د دې لپاره ام لم تستغفر لهم یا استغفار نه غواړي د دې لپاره لن یغفر الله لهم الله چری مغفرت نه کوي دیتا دې ته دروازې د مغفرت سړي بندي شوی دي ته الله مغفرت نه کوي ځکه کلا بل رانا علی قلوبهم ما كانوا یکسبون یو بنده ګناو کی تور داغ پزړه باندې ولګي بل ګناو کې بل تور داغ ولګي بلو کې بل تور داغ د زړه بیا شي تور شي بیا د اصلاح نه قبلې د غزړه بیا اصلاح نه قبلې د بیا په منافقینو کې شمار شي ان الله بشک الله تعالی لا يهدي القوم الفاسقين هدایت نکي قوم فاسقان ته هم الذين داغ خلق دي يقولون چې دی ویل لا تنفقوا على من عند رسول الله د دین ورستو انفاق مکوي په ملګرو د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دی له خیرات نه ورکوي ښا په دې طالبانو باندې خیرات څه کوي بند کوي پوښې وکړه الا به ولا چې کم دینو تراغه پورې ولا خیرات مور کوي حتا ينفذوا حتا چې دی خوارشي ته مدینه نه و تختې مدینه پریدي ولله خزائن السماوات ذا الله د پاره خزانه د اسمانونو دی ول ارض د زمکې دي ولكن المنافقين لا يفقهون لیکن منافقان نه پوي یقولون واذا منافقان لئن رجعنا الى المدينه كم واپس شو مدینه منوره ته دا د غزوه مریسی عنا دغه ته غزوه بن المصطلقم پوښې وکړه کچری مون واپس شو مدینه طیبه ته دا کله وی چې کله په کوی باندې جګړه رااله خیال کراله او عبد الله ابن ابي دا خبر هغه وکړه وی کوم مدینه ته واپس لاړو کنه دا خوار سپیره خلق بدلې کلی نه وباسو د خپل کوټو نه بدا خلق وباسو لئن رجعنا الى المدينه کوم واپس شو مدینه طیبه ته لا يخرجن الاعز وباس بدا عزت من خلق من هذا د مدینه الازل دغه رذیل خلق دغه ذلیل خلق چې مسلمانان دي دا به موږ د مدینې نه وباسو او په دې پسې به موږ سکو اتفاق کو ولله العزه دا الله ذ پر عزت ته ول رسولي د پر د رسول د الله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون لیکن منافقان نه پوهیږي عزت ته چا سره ده د الله سره ده منافقان ته ده علم نشته ده خیال کرا لکه دلته دا عبد الله ابن ابي هغه خبره ذکر کړی دا چې عمر رضی الله عنه چې کله دا خبره وکړه چې لئن رجعنا الى المدينه لا يخرجن الاعز عمر رضی الله عنه تر رواغه سره وځه دی وجنه نبی علیہ السلام ته نه به وجنه د معاهد د ما سره معاهده کړی دا او معاهدین وجل دا په اسلام کې نشته دی خیال ولې چې کچره دا چې وشي بیا په دنیا چې کوم نه دا پروپاګاندا کوي چې دا پیغمبر خپل ملګری وجني او خیال کراله بیا عمر رضی الله عنه په خپل او خبانه سور شو دغه کوینا او نور اصحاب کرام سفر شروع کو خیال کراله او د جګړې خطر شولا ختم شولا په دغه سفر کې د دې عبد الله ابن ابي زوی هم ملګری عبد الله ابن ابي زوی هغه په لار کې ودرېده وی تاسو بدا زما پلار ته سنوای خو زه چې کوم نه زما د قسمی چې هغه پورې بده د مدینه ته پرې نه دمه چې سو پورې د پیغمبر علی السلام نه معافی نه د وختله چې دا الفاظ دوی ویلي چې لا یخرجن الاعز منها الاذل خیال کړه
او نبی علیه السلام خبر شو چې زوی وته چې کم نه دغه کوي پاټک والے دی او پلار نه پریدي نبی علیه السلام ته سوال جواب راولېګل ها چې ما معاف کړی دی او ته ورته سموای ستا پلار دی پوه شوې که الله اکبر دغه ته غزوه بني المصطلق هم وایي او غزوه مريشيع ورته هم وایي یا ایها الذین آمنوا ایمان والو لا تلهکم اموالکم غافل دي کی تاسو لره مالونه ستاسو لکه منافقان چې غافل شوي دي ولا اولادکم انا اولادنا ستاسو عن ذکر الله د ذکر د الله نه یعنی مال اولاد ستاسو د لپاره د گمراهۍ سبب نشي ومن يفعل ذلك چا چې وکړو دا عمل مال اولاد ولسه شو د گمراهۍ سبب شو فاولئک هم الخاسرون دا زیانکاران دي وانفقوا انفاق کوي مما رزقناکم دا غمال نه چې الله تاسو درکړي دي چې کوم مال الله درکړي دي په دې کې انفاق کوي من قبل ان یاتی مخلدنا شراب شي احدکم الموت یو لتاسو ته مرګ براشي بیا به هیڅ نه کیږي فیقول ربی بیا وای اے رب زما لولا اخرتنی تا ولی ورستونه کومال را الی اجل قریب نزدې نیټه پوری یا الله مال بدل عمر سیوا کړو فاسودق ما بخیرات کړو واکم من الصالحین ازب ګرځیدل ما د صالحانو نه ولن يؤخر الله نفسا الله نور استکی هیڅ یو نفس لرا چې کله اجل راغی الله بیا یو نفس نور استکی اذا جاء اجلها والله خبير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم